بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. وأيضا قال الله تبارك وتعالى: ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. صدق الله العلي العظيم. حزارو كرامو محترمو مشرانو مسؤولينو درياسة الوزراء اقتصادي مرستيال محترم ملاسب ورسره د کابینه مسؤلین د غونډي ګډونوالو ستاسو حضور ته تر هر څه لمخه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. ورسته له دې داسې نننۍ غونډه د هغې تاریخي توافقنامې په مناسبت د افغانستان د مجاهدینو د افغانستان د مجاهد ولس د بېساري قربانیو په نتیجه کې رامنځته سوې لله الحمد نن دا د بیا درېیمه کلیزه د هغې توافقنامې لمانځو. د توافقنامې په ارتباط د شیخ صاحب محترم قاری صاحب ملا صاحب دی په خبرو کې ټول تفصیل و که بیا بیا په توافقنامه کې بحث کوو تکرار به وي او ستاسې به وخت ونیسو. زه وایم د توافقنامې په ارتباط فقط یوه نمونه یو مثال دوه درې ټکي پیښوم. ملګری حاضر دی په مجلس کې ناست دی د امریکایانو سره د مذاکراتو په اوږدو کې د قطر د هیواد نماینده به موږ ته ویل چې تاسې دا توقع مه کوئ چې امریکایان له تاسې سره امضا وکړي. ستاسې په یاد ده امریکایان له تاسې سره امضا ځکه نه کوي تاسې د یو جماعت د یو ګروپ په حیث مني او امریکا د نړۍ یو امپراتوري په لاس کې لري، نو تاسې د امریکایانو څخه د امضا توقع مه کوئ. د دغه مذاکراتو په وړاندې لکه څنګه چې مجاهدینو سنګر ګرم ساتلی و دې ته به وروسته لږ بیا راسو، خو د امریکایانو سره د مذاکراتو په وړاندې د سیاسي دفتر په مجموع کې د مذاکراتي ټیم مقاومت و استقامت دوې نمنې وړاندې کوو. ملګرو په یاد به مې د اختر ورځ شپې ته اختر و آخري ورځ د عرفې وه، پر یولس بجې مذاکرات شروع سو. د سهار منظم هم هلته وکوئ، لمر څرک ووی، د هغه څخه بعد رالو خپلو کورو ته د اختر ډوډۍ مو وخوړه، د اختر لمونځ مو وکوئ، بیرته ولاړو مذاکراتو. عرفه و رخصتي ملګرو نه درلوده، دا معنا نه ده. الهي توفیق و د ملګرو عزم و د ملګرو اخلاص و. یوه بله نمنه شپاړس ورځنۍ سخت ګڼ بحثونه د دواړو ټیمو تر مابین، یعنی دا خبره دي د هم د دې مجاهدینو په یاد وي او دا خبره دي هم د ولس په یاد وي چې په دفتر کې د امریکایانو سره د مذاکراتو په وړاندې ملګرو د داسې مقاومت څخه استفاده کړې، داسې مقاومت یې کړی. شپاړس ورځې د دواړو ټیمو تر مابین پر دې کلمه چې د افغانستان اسلامي امارت دې ولیکل سي یا دې ونه لیکل سي، امریکایانو به ویل چې که موږ دغه اسلامي امارت ومنو دا خو زموږ د رسمیت پیژندنه ده، تاسې په رسمیت وپیژندلاست او موږ دا هیڅکله نه کوو.
زمون مقابل کې ورته جواب دا و چې موږ د رسمیت پیژندنه له تاسو څخه پر دغه میز باندې نه غواړو. تر دې شعار لاندې، تر دې عنوان لاندې موږ شل کلن جهاد کړی، دا زموږ د رهبرۍ عنوان ده. موږ خپل عنوان نشو تغیرولی، بیا زموږ جهاد تر سوال لاندې کیږي. امریکایانو به تهدیدا نو دا ویل چې دا مذاکرات به شاته ولاړ شي، دا پروسه به ناکامه شي. حتی په منځګړیتوب که چا موږ ته مشوره راکړي، دا به راته ویلي چې پر دې خبره مه ټینګیږئ. د حدیبیې په صلحه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل قلم باندې خپل نوم ړنګ کړ. په دې باندې ستاسې سیاست شاته نه ځي، په دې باندې ستاسې نظام شاته نه ځي. تیر سئ تر دغه اسلامي عمارت تر کلمه. موږ په دې پوهېدلو، موږ د امریکایانو موقف پیژندلی، موږ امریکایان پیژندلي دي. موږ ته د امریکایانو عزم او تصمیم د دین په مقابل کې معلوم سوی ده. دا تجربه د افغانستان له ټول مجاهد ولس سره ده، بالخصوص له هغه ځوانانو سره چې له امریکایانو سره مخامخ وو. موږ دا ویل چې که موږ تر دغه یوه موقف تیریږو، بیا به تر داسې نورو مواقفو هم تیریږو. امریکایانو په اخیر کې وویل چې نور به دا مذاکرات ممکن پاتې شي. موږ زه واشنګټن ته دوی دورې ولاړو، موږ په خپل دفتر کې پاتې شو. د شپاړس ورځني مذاکراتو محاولاتو څخه وروسته بیا هم دوی دا کلمه موږ سره ونه منله، او موږ تر دې بل قدم ور وانخیستی چې دا کلمه مه منی. د هغه څخه بعد بیا رالو ول سمه ده چې ستاسې خوا بدیږي یا دا مذاکرات ناکامه کیږي. دوی باندې دلته اور بل و د ځوانانو، دلته اډوکې الوتل پر مځکه باندې، دلته د انسانانو د اډوکو د غوښو تر ننه پورې هم چا وجود نه ده پیدا کړی. دلته ځوانانو په ځان پسې بمونه تړلي وو. دلته خوندې دې ته حاضرې وې چې استشهادي عملیات وکوي. دلته د افغانستان ولسونو مجاهدینو اور اخیستی وو. د امریکایانو پر دنیا باندې په تلیفون باندې حکومت کاوه، اما له افغانستانه یې تابوتونه داسې یو سلسله غوندې ور روان. دلته پر دوی باندې ځکه مجاهدینو سره تبۍ کړې وه، دلته مجاهدینو پر دوی باندې اور بل کړی وو. دغه سربکف ځوانانو د قربانیو نتیجه وه. امریکایان خو هغه امریکایان وو، ولې په ابتدا کې موږ سره خبرې نه کولې؟ امریکایان خو هغه امریکایان وو، په پنځم کال ولې خبرې نه کولې؟ امریکایان خو امریکایان وو، په نهم کال ولې خبرې نه کولې؟ اما چې د مجاهدینو قربانۍ په افغانستان کې د وینو سیلابونه، دا د کندوز د شهدا وینې وې، دا د فدایانو د شهدا وینې وې، دا د سربکف ځوانانو قربانۍ وې چې امریکایان یې له هغه غرور څخه دې ته راکښته کړل چې د میز ته کښېناستل. وایي سمه ده، دا درسره منو چې د افغانستان اسلامي عمارت چې موږ یې په رسمیت نه پېژنو، یا موږ یې د طالبانو په نوم پېژنو، او موږ ولته سیم په هر نامه پېژني، دا زموږ عنوان ده، تر دې به موږ تېر نه سو. زما مطلب له خبرې دا ده چې پر توافقنامه باندې بحث وسو، ډېر تفصیلي بحث وسو. دا دوې درې منومنې ستاسې حضور ته وړاندې کړې. راځئ موږ ستاسې په خپل ګریوانه کې د خپل ځان سره قضاوت وکړو. والله العظیم مسؤلیت لرو. رب العزت فرمایي دا راته په یادیي څوارلس نیم سوه کاله پخوا، واذکرو اذ انتم قلیل مستودفون، در په یاد کړئ نبی علیه الصلاه والسلام او د نبی علیه السلام ملګرو، هغه ورځ چې تاسې لږ واس او ضعیف واس په مځکه کې، او بېرېداست له دې څخه چې تاسې به یې څوک اختتاب کړي. داسې نبی علیه الصلاه والسلام څخه وروسته په څوارلس نیم سوه کاله بعد په افغانستان کې د دغه آیت کریمه مستاق وینو. ای د اسلامي عمارت مسؤلینو او افرادو، موږ دغسې نه وو چې لږ وو، موږ دغسې نه وو چې بېرېدو، موږ دغسې نه وو چې ضعیف وو. زموږ سره دا تشویش نه وو چې څوک به مې اختتاب کړي او اختتاب وکړو، زولنې یې راواچولې، زندانونه یې راباندې ډک کړو. فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. رب العزة تاست غير دا نصرت درك لا. الله تعالى جل جلاله تاست أمن دركي ني وازدات ويسا تلاس ني وازدات زمن دي پات سواس، بلك استاس نصرت وكي استاس دا قرباني پولان دي دا نري امپراتوري روانا لولا. یوازې د افغانستان لله الحمد، په افغانستان کې چې نن د امریکایانو امپراتوري راړنګه شوه، په افغانستان کې چې نن د امریکایانو خجالت په برخه شو، دا درېیم امپراتوري ده چې د افغانستان په خاوره کې رانړېږي. انګریزانو، روسانو، امریکایان
زیو د بشارت او لو خبره دا کوم چې دا د افغانستان د افغانستان د خلکو د افغانستان د ولسونو د افغانستان د مجاهدینو د غرور او د تکبر څخه نه وایم دا د الله تعالی جل جلاله پیرزوینه او نصرت وو چې ستا په لاس باندې رب العزت نن د نړۍ ابر طاقت راړنګ کوي نن ستا څخه ابابیل جوړ کړي چې د ابرهه لشکرې تباه کوي نن ستا څخه هغه څوک جوړ کړي چې د عادیانو د سمودیانو باندې عذاب نازل کړي دا د الله تعالی د عظیم نعمت شکر وایه او دا نعمت رب العزت منسوب که دا زموږ کمال نه وو دا زموږ پداکاري چې الله تعالی جل جلاله ستا په نطفه ستا په نسب ستا په قوم ستا په ولس کې دا خلک پیدا کړل الله تعالی جل جلاله عظیم نعمت تر نصیب کوي ای د افغانستان مجاهدینو ای د افغانستان ولسونو تا په افغانستان کې جنگ جهانی ګټلی په مقابل کې د 30 مملکت جمع وو تا په افغانستان کې امپراتوري د دریم امپراتوري د چرانلیږي خو ارمان ارمان چې نن د هغو شهداو یو واري سر راپورته کړی وای چیرې د ملا صاحب مرحوم چیرې د امیرالمؤمنین صاحب منصور صاحب مرحوم چیرې د هغه قائدین شهدا چیرې د هغه فدایان شهدا خو لله الحمد نن لا هم د ائتمانو که وشکې راتوییږي خو دا ارمان یې ترسره سوی ده د کونډو که وشکې راتوییږي خو دا ارمان یې ترسره سوی ده ګورئ مخکې ورځو کې ما د دوو شهیدانو مور ولیده على اقارب زخم و وای زه په دې باندې چې د سر درد به مې و اعصاب به مې خراب و له اتوانه به وم وای اوس چې د دوی کنډوالې وینم زه د سر درد مې لرې کېږي له بدن څخه مې دا درد پورته کېږي زما څخه خبره بلې خوا ته ولاړه زما مطلب له خبرې دا ده چې ای مجاهدینو ای مسؤولینو رب العزت خدای احسان راسره وکړي چې نصرت یې را په برخه کوي رب العزت خدای احسان راسره وکړي چې د خپل دین دپاره یې عساکر استعمال کړو رب العزت خدای نصرت راسره وکړي چې په دنیا کې نن د افغانستان مسلمانان معزز دي په حج کې به د چا په یادیږي چې له یو ځایه به ولیدل طالبان د اسلامي عمارت خلک یاست په دنیا کې دې په خلکو باندې جهاد وپېژندئ په دنیا کې دې په خلکو اعلا د کلمة الله وپېژندله په دنیا کې دې په خلکو ازادي وپېژندله په دنیا کې دې په خلکو ایمان او ایمانداري وپېژندله همدغه عقیده وه چې کفارو ته یې ماتې ورکړې ده همدغه فکر و اخلاق وه چې کفارو ته یې ماتې ورکړې ده همدغه نیت و اخلاص وه چې کفارو ته یې ماتې ورکړې ده په الهي نصرت سره اما سي الله تعالی جل جلاله دا عظیمه پیرزوینه در باندې وکوله ته له دې څخه غافل نسې دا د الهي نصرت ومن نصر الا من عند الله ته د دې څخه غافل نسې ثم جعلناكم خلائف في الارض من بعدهم لننظر كيف تعملون الله تعالی خدا نصرت وکي الله تعالی خدا پیرزوینه وکړه چې تر پرونه مو نه په غره کې ځای و نه په شاله کې نه په بازار کې نه په ښار کې نه په بل مملکت کې نه په خپل مملکت کې اما نن چې داسې ازادي در په برخه ده د اعلا د کلمة الله دپاره له کوره راوتلی وې نن د کلمه پر څنګ باندې جړېږي په ټول افغانستان کې رپانده ده ستا یوازې دا کمال نه و چې تا افغانستان آزاد کړی وای د خپل ملک ازادي جاپانیانو له امریکایانو غوښتې د خپل ملک ازادي د ویتنام خلکو له امریکایانو غوښتې د خپل ملک ازادي اوکراین دوه کاله کېږي له روسانو سره جنګېږي اما زموږ یوازې ازادي نه شوه په برخه بلکې د ازادۍ سره مو اسلامي نظام په برخه سی اسلامي نظام د رب العزت د خپلو عبادو غوښتنه ده که کله جماعت د مسلمانانو وو خامخا به اسلامي که څوک مسلمانان وو اسلامي جماعت یې درلودی حتما به نظام نظامي اسلامي ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون زموږ نظام هغه نظام ده یوازې عنوان نه ده یوازې تعبیر نه ده هغه اسلامي نظام ده چې 4500 کاله پخوا رب العزت له بشریت له مسلمانانو څخه غوښتنه کړې ده هغه ستا د قربانۍ په نتیجه کې لله الحمد نن الله تعالی در نصیب کړی ده اما ګورئ غافل نسو اما ګورې په غفلت کې ونه لویږو که د ولس خلک دي که د نظام خلک دي اولا دا د دې نعمت شکریه د نظام پر خلکو یوه فریضه ده که د الله تعالی د عظیم نعمت شکر ونه وایي الله چې راکړی ده همداسې رزقه اخي که د الله تعالی د دغه ولس شکر ونه وایي لکه څنګه چې موږ تاسې په برخه سوی ده د الله تعالی د کوم نعمت شکر به ووایو ایا موږ خوندو نه یو ساتلي موږ مندو نه یو ساتلي موږ یې پر موږ سیکلو باندې له چاپو څخه نه یو ایستلي موږ ته یې په کورو کې ځای نه ده راکړی د الله تعالی د کوم نعمت شکر به ووایو اما الله تعالی جل جلاله موږ دغسې په غفلت کې نه پرېږدي ثم جعلناكم خلائف في الارض من بعدهم لننظر كيف تعملون زموږ اعمالو ته ګوري زموږ تلنې ته ګوري قسم مې دي په اله العالمین یې که زموږ ستاسې په نیاتو په اعمالو کې تغیر رالی تر موږ قوي خلک دلته مسلط وو
كزمج بكردار و بأخلاقه كتغير رالي ترمج قيو خلق مسلطو بلكونو فوجونا يا كابل ونساتي ماو تايا پا توقفكو پا برشان نسو ساتلاي تبردلو ماني حكمت ونكو ماو تايا پا توقفكو پا برشان نسو ساتلاي تخفل سيرت و صورت مبرابر ني ماو تايا پا سيرت پا توقفكو پا برشان باني نسو ساتلاي تبخفل نظام پخفل ادارة پخفل شخصيات پخفل كور پخفل اهل كي تقوى رانا ولو تقوى هغا معيار دا سي سعادت دا دنيا و دا آخرت كي نغشت دا تقوى هغا معيار دا سي صحابة و دا توحيد كلمة پرنزا كمان دي وغولا ولا تقوى هغا معيار دا سي دا دنيا و دا آخرت براي پكشي كده كزمش سر تقوى و مر بسلاطين دا زمانيو كزمش سر تقوى و مر بسلطانان دا دغا عصريو كزمش سر تقوى و زمش سر بام دغا نظام في زكاة الله تعالى جل جلاله متقين و توعده ورکلي دا سي الله تعالى متقين سر محبات كي متقين و تعلم ورکي متقين و تعيد كي متقين و تريزو كي دا متقين و نصرات كي متقين و تجنت ورکي تقوى بفزان كراول و تقوى لواز المنزو او دست ندا تقوى دير معنى ولري فطول معنى و بندي پيجو رازي نظام تا متوجي سو راقل سوى نعمت با دا كفران پا صورت كلا مجد خفورتا كيجي راقل سوى نعمت با دا تقوى دا تغير پا صورت كلا مجد خفورتا كيجي راقل سوى نعمت با زمر استاسي پا خفل سيرت تو صورت كلا مجد خفورتا كيجي زمر استاسي پا مخي دير مسئوليتو ندي هس كارنامه متروا سفوري ندا کلي پا نظام كمو اصلاح پا کار دا پا جورش كمو اصلاح پا کار دا پا رعايات كمو اصلاح پا کار دا پا عمالو كمو اصلاح پا کار دا ربط موش كي پا کار دي راضي نونو سبا قضاوتو کو سزما بندي چاپا وا سزما پا زندان كي زولاني وي سزا پا غره كي گرددم نيتو عمل مي جشي وو سنن پر چوكي او پر ممبر باندي ام نيتو عمل مي جشي دا سزمن نو اصر مطر و توپاك دي زما نيتو عمل جشي دا او زما پرون نيتو عمل جشي وو راضي دا نياتو دا اصلاح تو کوشش وکو راضي دا اعمالو دا اصلاح کوشش وکو راضي پا زن كي تقوى راولو كم تقوى راوست بس مش کامیابيو صحابه اكرام راوست لیو دروشانو تزورت محاسبه او متالعة او عمل كول على تعالى دي مجتاز توفيق راكي داسي دا ديرو خبرو وقت نو او ملگرو مجتاز عذر وغشتي غشتلمو تي دير تسولان دي كو خو اغا داغا محفل دمونا تقازانا كولا دا خبل مسئوليات متوجه كدن يوازي پا قيلو قلبا دينا كيجي والله بالله العظيم سي سوك پا زندان كي ولوي جي ال تخبل ربط سجدائي پر سجدائي يا الاس پر تقلي سي يا الهي ما تلدي تقلي پس خنجات راكي ام داغا سي وستر اغا سخت ابتلا دا وستر اغا سخت مسئوليات دا كزخبل قريب تترجيه وركوان پر با اهل سلي باندي كزخبل خيش و خالة تترجيه وركوان پر بل اهل اهل كار باندي كزخبل اندوال تترجيه وركوان پر بل اهل كار بل اهل کار باندې کزه موقف ته ترجیح ورکوم تر کار کزه حیثیت ته ترجیح ورکوم تر کار کزه مادیات ته ترجیح ورکوم تر کار دا خلاف له تقوا دی دا خلاف له عدالت دی دا خلاف له اصول دی کم داوود نعمت به رزق پورته کیږي لزان سره داسې قضاوت وکو داسې ځان خپل رب ته سپرچ دا واچو او تزلل او تزرو په ځان کې راولو په ځان کې کوم اصلاح راوسته په ملک اسرار راځي کوم په ځان کې اصلاح راوسته په مملکت کې مو اصلاح راځي الہ العالمین دې د حکومت داری توفیق راکی الہ العالمین دې د خپل وعدو د مستاق توفیق راکی چې ملت ته یم برپاکو خپل رب ته یم برپاکو خپل شهدا او ته یم برپاکو سخت غټ مسؤلیت را لغاړي ده خپل مسؤلیت ته په دقت سره متوجه سو په واقعیت ډول ځان سره فیصله وکړو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک.